بسم الله الرحمن الرحیم لپن کارد فارماکالوجی نن نن نئی ویډیو دی هغه سټډنټس لپاره دا چاچې په لمړی ځل دی فارماکالوجی کتاب خلاص کړي وی او فارماکالوجی مطالعه کوي شروع ایدا فارماکالوجی کلمې ته کتاس یو ګورې دا دی فارماکالوجی کلمه یو یوناني کلمه ده اخر ستل شوې ده ل فارم کون او دوایمه کلمه پکې ده لوجی فارماکون وای ڈرگ تا یا میڈیسن میڈیسن یا هم درمل او لوجی بی وای ٹو سٹڈی او ٹو سٹڈی معنا مطالعہ کول نو پلنډول به فارماکولوجی دا سه تعریف کو ٹو سٹڈی ٹو سٹڈی about drugs to study about drugs de darmalu po ara mutalita pharmacology wi yadi darmalu po ara baasta ya pohita pharmacology wi pharmacon ke pharmacology sarayuze ko dina pharmacology jodi ge de pharmacology mukhtalif tareefo nakay ge de de wali homang tareef wale suche فارماکولوژي دی بایولوژي یو څانګه ده چې په کیموګ دی درملو دی ډوز پواډ خبرې کوو ډرګ ډوز ډوز معنی مقدار یعنی درمل یو معشومتا څومره مقدار سره ورکول کیږي یو اډلټ ته بالغ تخت څومره مقدار سره دی ځوان ته او یو اولډ ایج سړی ته شخص ته زوړ انسان ته څومره مقدار سره ورکلل شي تله درملو دی مقدار انتخاب به مونته فرما کولېږي راخاي سيميلرلي سورسز سورسز معنی سر سرچيني څچني دمانا چې د ادرمل چې مونږ کارو د لکوم زینې شوې دي ایا د لنباتاتو څخه په لاس راغلي دي ایا د انیملز یا حیواناتو څخه په لاس راغلي دي ایا د مونږ څخه مایکرو ارګنزمز نه یا د بکتيرياو نه یا د فنګسنو نه عموم کې د مایکرو ارګنزم کومې نږدې موجودات نه په لاس راغلي دي او یا هم دا سنتيټیکلی په سنثس لیبونو کې جوړ شوې دي دا به مونږ ته فارماکالوجي راخوي دریم شیدا کله چې موږ درمال و کارو دغه درمال بزمو وجود کې تاثیرات را پیدا کوي زموږ وجود باندې باغیږي کوي اوس د درمال ستاسو وجود کې چې کومه غیزي پیدا کوي کوم تاثیرات کې د کوم میکانیزم کې په کوم پروسه کې د بهمو ته فارماکولوژي راخی همدې سره سره ډرګ ابزربشن یا د درملو جذب درمالو جذب د معنا کلی چې ته اورئ لې خلیل لار یو درمل کاروي د درمل د زمي سيستم نه لمه دینه لکل مونه څنګه دوران ته زي څنګه جذبې کوم کوم پروسس پوهسته جذبې دا به موږ ته فارماکالوجي راخوي سامل لري ففت ففت چې کوم پ کې دا ډیستریبیوشن دا یادې درملو توزيده دا. دا درمل چې کله جذب شول بلډ ته لاړل دوران ته وغورځیدل دا درمل به د یو څومکوو زیونه ته زی مثلا د برین ته زیو کنه بزي بلډ برین بیریر بکراس کوي او کنه ا دا درمل به یوازې پلازما کې کی پاتې کیږي وینې کې کی به پاتې کیږي کنه دا درمل به د وینې ناروځ خارج الحجره یمای ته بروځي او کنه دا درمل به راځي حجرات ته هم داخليږي دې ته وایي درمالو ډیستریبیوشن یا توزیع درمل وینې دی وینې په واسطه کوم کوم ځینې نتزي یوازې پلازما کې کی پاتې کیږي ک پلازما ناروځه خارج له حجره یمې ته او ک حجرات ته ننوځي دا به هم مونږ ته فارماکالوژي راخوي شپګم شې چې دا هغه میټابولیزم دا میټابولیزم د دې دا معنی ده چې موږ درمل وکړو په دې درمل باندې زموږ وجود کې بازی کیمیاوي پروسېج رکی کیمیاوي تعاملات پیجرا کیږي چې دا درمل فعال کی یا کوم فعال درمل دغه غیر فعال کی ترڅو یترا هل لپاره زمينه ورته برابر شي دا میټابولیزم دا دی باندې موجوده ویډیو کې به بحث کو نو د درملونو باندې چکم کیمیاوي تعاملات زموږ وجود کې کیږي زیګر کې کیږي یا نکی کیږي یا ورسره پختورګو کې کیږي کډنیس دا به موږ ته فارماکالوجي راخای دیس سره سره 7 بزپسکی ولیکم ایکسکریشن یا اترا د درمل چکل لوجود نه ووزی کلیئر کیږي اترا کیږي دا پکو مولارو اترا کیږي مثلا کډنی ل لاری کیږي او کا فیسس غیتمو دلاری کیږي صفرا ل لاری کیږي هم بريست ملک ل لاری کیږي یا هم مثلا کلچیمون تنفس او باسو ایکسیلیشن کو پغی کې انسان ووزی یا هم ټیئرز کې اوخکو کې یا هم سلایوه کې لاړو کې یا هم د ستر خلو کې په کومه لارو زی ایکسکریشنز د به موږ ته فارماکالوجی را پیژنې سیمیلرلی حتم شېباب کې ولیکو اندیکیشن اندیکیشن د معنا استبابات كوم درمل په کوم وخت کې کوم انفیکشن کوم ديزېز لپاره مونږه کارولې شو دا به مونږ ته فارماکالوجي راخی سیمیلرلی ناين کې بزولې کوم کانترا انډیকেশন کانترا انډیকেশন معنی دا ده چې مزಾದ استعمالات کانترا انډیকেশন مفهم داته چې کوم وخت کې کوم درمل دیو ناروغ لپاره یو شخص لپاره لېګلی تنش کوله و کاروي مزاد استعمالات لري کانترا انډیکیټډ به دا به مونږ ته فارماکالوجي راخی سیمیلرلی 10 ساید effects کوم درمل شي مون کارو دا حتما جانبي اوارز لري فورن باډي دا چې کوم درمل کوم ډول جانبي اوارز را پیدا کوي ولې را پیدا کوي دا به مونږه فارماکالوژي را ہے فور اگزامپل کلم چې مونږ تاسوم د اخلي لارینټي بایوټیک کارو انټي بایوټیک انټي بایوټیک کارو لږه بناروغ مونږه تا دی ناوزي نه ګل کوي زړه بدوال نه و میټینګ نه بګیله کوي یا نو ريگزیا نه بګیله کوي بیسټي او غیره دا ساید افیکټس دي نو به موږ دا فارماکولوژي را hội اټسټرا او دا سه نوري برق هملري نوموونکې غو فارماکولوژي دی فنیشن کوم دا سوي طرفه چې فارماکولوژي دی بایلوجی هغه څنګه دا چې په کې دی درمل او دی ډوز مقدار په اړه دی درمل او سرچینه دی درمل او مکانيزم د تاثیر مکانيزم دی درملو جذب طریقې توزیع دی درملو, درملو میټابولیزم نیدرملو ایکسکریشن نیدرملو انڈیکیشن یا استبابات کنٹر انڈیکیشن نیدرملو سائیڈ ایفیکٹ چني بیاورس دی ٹول پړه بحث موږ پلانډول وایو فارماکولوجي دا تعریف ډیروګه د کزه دا ټولي خبره راجمکم او یو ډیر ماډیفایډ یو ډیر سیمپل تعریفونه جوړ کوم دا سه به تعریفونه چې فارماکالوجی نې بیولوژي او څنګه دا چې په کیموک درې موضوعاتو پڑھه بحث کوو اول درګ درمل دویم درګ افیکټ آن باډي دریم باډي ریسپانس فور Drug. Drug, body, body the drug کو فارماکولوجی کې موږ دغه درې موضوعات باندې فوکس وی درګ درګز افیکټ ان باڈی باڈی ریسپانس فار د درګ درمل څه توای درمل څه شاید درمل لکم زین کیږي ا دویم درګز افیکټ ان باڈی درمل دی چکل ورکارول دا درمل ستاسو بان در ستا وجود باندې څه کوي نه درمل ستو وجود کې کوم کوم تاثیرات را پیدا کوي کوم کوم غیز را پیدا کوي په کوم میکانیزم راهن ست کوي درې ام باڈی ریسپانس فور در در دا درګ کله چې دا درمل ورکوي دا ستاسو وجود دی درمل په وړاندې څه کوي درمل په وړاندې څه ډول جواب وای څنګه جذبوي څنګه توزیږي څنګه میټابولیز کېږي څنګه اټرا کوي بس کلم چې موږ د دې درې وارد موضوعات په اړه خبرې کوو د توای فارماکالوجي درمل د درمل اغیز په وجود باندې او د وجود جواب یو څلمل د درملو پوړان دي پورته تعریف کته سی وګورې په تعریف کې لمړی شی چې ذکر کړي دا هغه ډرګ یا درمل دی راز مawal په دې درمل باندې لګ فوکس کوي درمل څه شی دی ډرګ یا درمل دا یو فرینچ ورډ دراګوینه خپل شوی دی دراګوینه i will draw going another dry herbs dry herbs which buti ya wah dry thermal choose monglaru haghanabati sar chinilri la nabata ta khaplaas razi for example morphine da morphine for example quinine da for example ephedrine da la mukhtalif drugs di chinabati sar chinilri درمل بهدا شریف کوکنديام شخصنم پختنو کی چې ډرګز یا درمل یا میډیسن څتوي نغابم درته وای چې دوايي یا درمل داسې څه دي چې مونږ یې له pore کارو چې لنارغي څخه خوشو دا کور کې عام شخص هم پته وی و زوړ سړی هم پته وی چې درمل یې پاند ورسره وی او تورن پختنو کې چې په دې پلاستیک کې چې دیناو به د وای دا څه لپاره یې کار وینو به دله لپاره کوم چیل نه رغه یې څه خوشم خو مم تاسې باید دا سوي داسې زو کوچی درملونه یوازې موږ دا هدف نه وی چیل نه رغه یې څه خو یعنی دې هدف لپاره یې وازه نه کړو بلکې موږ د درمل د درې یو هدف لپاره کړو اول بزولې کمه ډایګنوسیس ډایګنوسیس معنی تشخیص دویم به سېولې کور ټریټمنټ ټریټمنټ معنی تداوی او دریم اف سی ولیکو پریونشن مخنیوي یا وقيعه اني درمل هغه کیمیکل ايجنټسي هغه کیمياوي ماده ده چې موږ درمل هغه کیمیکل ايجنټس چې په uh, واسطه یې موږ ډایگنوزس کوي شو ناروغي تشخيصول شو ناروغي معلومول شو ټريټمنټ ناروغي تداوي کول شو پم کنټرول کاويش په ډیرام پریوينشن يې د ناروغیو زخم خنوي په کولشو نو ډرګز درمل نمونغيوازيو هدف نه وي چې یو ناروغي ټريټ شي یا یو ناروغي څخه خشو یا یو ناروغي په کنټرول کو بلکې د درملو په واستا مونږ ډی ناروغي د چغات تشخیص ولهم شو او ډیر ناروغي مونږ په تداوي کولم شو کنټرول کويم شو او ل ډیر ناروغي څخه مونږ پریوينشن یا مخنيوي هم پکوال شو. راز م الاول په دې باندې بحث کو چې د درملو په واسطه مخ څنګه ناروغي تشخيصو نو اول شي دا د ډرګ یا د درملو رول په ډایګناوسیس کې یا په تشخيص کې اول ډایګنوسس باندې ځان په یو ډایګنوسس ساتوي ګوره کلم چې یو پیشنټ یا یو ناروغ مونږ ته استم کلینیک ترزی کلم چې کلینیک ته راشه موږ تاسو ته ډېره غلي کوي ستونزه راته بیانوي دلته راځي موږ پوښیو چې دا ناروغ دا شخص چې ما ته کلینیک ته راغله دا واکې کوم ډیزېز یا ډسارډر ناروغي لري او کنه لري دلته پارا ډاکټر دې ناروغ ته باز ټیسټونه لیکي ترڅو معلوم کړي چې دا شخص واکې کوم ستونزه لري ناروغي لري او کانلیری دله پاره چې د معلوم کې چې کوم استونز لري او کنل لري د توای ډایګناسیز نو کله کله ډاکټر د وینې روغې د تشخیص لپاره ناروخته ایکس ري لیکي چې ایکس ري ته ولګي ایکس ري را انزور راوړي ځان سره نو غوډي ایکس ري چې کوم ایم ای جی وی کوم انزور وي هغه کلیر نه وي یا صفا نه وي نو چې کله د ایکس ري ایم ای جی کلیر نه وي یا صفا نه وي نو بیا موږ ناروغې په خډول نشو تشخیص ولای ا uh, نیشو پیژن دلای دله پارا ډاکټر ناروخت یوماده ورکو یو ډول ورک درمل ورکو یو ډول سبستانس ورکی چې ته وای بیریم سلفیټ دا یو کیمیاوی ماده ده د سسپنشن پر ډول ناروخت ورکی د بیریم سلفیټ ناروخ اوخري او د زی د ناروخ مریتا او بیا مرینه ورسته د ناروخ مېدیتا بیا ناروسته سمایل انټرسټاین تا کلچ دا بیریم سلفیټ په دیلار باندې تیریږي نو د ایزوفیګس یا مری نه چیرې تیریږي دا مری کوټ کی وي پوخی همداسې مېډیټه چې ورسېږي مېډیټه کوم داخلي طبقه د دام او پوخی همداسې چې کل انټرسټاین یا وړو کولمو تر ورسېګي دا هم کوټ کې وي پوخی او مېدکیوچنا تاسو سٹورم شي زکه دې مېدی وظیفه دا سٹورینګ کول وو سکلې چې دیناروخت موږ بیریم سلفټ ورک دینه ورسته چکل دی ایکسری وڑانګې د دې په دېه زمي سیستم باندې لګیږي نو دلته موږ سره بیریم سلفټ موجود ده دغه بیریم سلفټ په دغه ایکسری وڑانګې چکه کې دی دا جذب کی او ورسته له جذبولو څخه به دغه بیریم سلفټ هغه جذب شوی دی ایکسری وڑانګې دی یو فلورسنټ رڼا پد دیو فلوروسنت دیو فلوروسنت لائټ پډول یا رڼا پډول آزاد کی او لوی چې کومیکسري ایمیج رځي هغه به کلیر وي هغه به صفاوي نو بی. بیا مونږ کولای شو ناروغي په خډول تشخيصم کو او دی نورو ناروغۍ سره هم ڈی ڈی ایکس کو وزد دی بیریم سلفیټ د یو ډرګ د درمل د ديله لپاره مونږ کارو چې د ایکس ري انزور صفا کلیر راشي ترڅو مونږ ناروغي په سم ډول تشخیص کړل شو دا د دې ډرګ یادي درملو استعمال د دې ناروغي په تشخیص کې ترڅو پته ولګي کوم ځای کې با ابسټراکشن نه وي موجود کوم ځای کې با پرفوریشن بندخ نه موجود کوم ځای کې با پرفوریشن نه موجود سړی بنه موجود چې مونږ بیا د دې ایکس ري کلیر ایکس ري میج 포ستا تشخیصواله شو دا یو اگزامپل دی درملو استعمال د ناروغي په تشخیص کې دویم نقطه سه یو ډول درمل لرو چغی ته وای اټروپین اټروپین چې دی انټي کولینرجیک درمل دی دا اټروپین افټالمولوژिस्ट چې دی د سترګو چکم ماهرین دي متخصصین دی, دی افټالمولوژिस्ट دوی دا اټروپین د ساسکو په ډول ناروخ پسترګو کې اچوي ديله بار اچوي چې سترګي کوم تاسو څنګه یې لرو یا ورته چمنګ پيوپل وایو د اټروفين پيوپل ډایلیټ کوي او کلم چې څنګه پيوپل ډایلیټ شي نو بیا د سترګي ماینات یې egzamination خکيږي یعنی د سترګو داخلي چې کوم انوایرنډ د مونږه کتلی شو نو د اټروفين کارول د دې لپاره چې د سترګي egzamination وشي ماینات خو شي و کتلوی شی دا پیپل دی تروفین پاستا ڈائیلیټڈ کیږي فرخی کی د دې کو تر زیاتیږي دا د تروفین استعمال د دینه رغې تشخیص لپاره همدا شی تر ډېګزامپل ک زواخلم مونتاسه اینجوګرافي یو ټیکنیکل یو پروسس لرو اینجوګرافي هغه پروسه ته وای هغه ټیکنیک ته وای چپ واستې موږ دی یو شخص د وجود په داخل کې چې کوم رګونه دي هغه چکو هغه او ګورو چې آی کومځي کې خوبه تنگوالې نوی موجود نیروینګ بنوي موجود یا کومځي کې بلاکېج بندخ نوی موجود نو دا چې موږ معلومو د بده پروسس لپاره معلومو جغتاوي انګيو ګرافي اوس د اکستریم باندې چکلتا سره ګنغو رې دی رګونه چې کوم اکستریم اج ګوري هغه کلیر نوی چې ته بالکل دقیق یو رګ تشخيص کې چې د کوم دغه د عدالت تنګواله موجوده دیل لپاره بیا ډاکټران یو قسم ډای استعمالوي یو قسم رنگ استعمالوي چې توای فلوریسنت ډای فلوریسنت ډای کله چې دوی دا فلوریسنت ډای استعمال کئ رنگ استعمال کئ دغه دا فلوریسنس ډای چې دا رنگ چي ده د به دی رغونو تر رنگ ورکی کهله چې رنگ ورکې دا به کوټ کینو کوم ځای کې چې تنگواله موجود وي کوم ځای کې چې بندخت موجود وي به چې کلمنګ د ایکس رے ایمیج کو چونګه هغه رنګا خسته یو نو موږ سره به ایکس رے ایمیج کې ډیر کلیر ډیر صفا معلوميږي چې کوم ځای کې رغتنګ شوی دی یا کوم ځای کې رګ بند شوی دی دا دی فلوریسنډای چې ډرګز یا درمل دی پینجوګرافیکه استعماليږي تر څو موږ سره یو کلیر انجيوګرام لاس تراشه او دا سه نور ډیر اگزامپلز لري نو درملو نومونکو د ناروغي په تشخيص کې هم استفادہ کوله شو مثلا بیریم سلفیټ دی لپاره چې ایکس ري چې کوم ایمیج دغه سفاره شي تر څو ناروغي تشخيص او تفریقي تشخيص په خړهولو کوو دوی میټروفین دی اټروپین بیا د سترګو متخصصین د صحاس کو په ډول سترګو کې ناروغ سترګو کې څه وی دی لپاره چې پیوپلیه کیسه ډایلیټشی فراغ شي کترې زیات شي او د سترګې داخلي انوایرنمنت په خډولو کې تله شي درېام ان جیوګرافي دا یو ټیکنیک دی چې په کوم غره ګونه ګورو چې کوم ځکه بعد تنگواله بندخت نه وي موجود دله لپاره ډاکټر ان فلوریسن دای استعمالو چې رغونه خو ویژوالایز شي واضح شي کلیر ولیدل شي دا دې درمل استعمال دی د دی دی ناروغي ناروغ او د ډایګناسیز په خاطر دویم مي لیکلایو چې موږ درمل او څه خاطری د ناروغي او په ټريټمنټ کې یا په تدوي کې هم ګټه خسته لشو یا نکله چې موږ تاسو ته ناروغ راځي او ډاکټر ورسته ل دقیق تشخیص نه جکلي ډایګناسیز کې نو بیا دغه ناروغي د کنټرول لپاره یا دغه ناروغي د خکه د ناروغي څخه دغه خکېدل لپاره چې کمپلیټلی کیر شي ډاکټر ناروخته درمل ورکوي تر څول کوم ناروغینو چې کړيږي هغه کنټرول شي یا ناروغي څخه بشپړ خوش دي ته وایي ټریټمنت او فور د کډیر درمل راځي مثلا موږ تاسو انټي بایوټکس لرو دا انټي بایوټیک موږ دلته لپاره کارو چې کوم وجود کې بیکټیریل انفیکشنز وي بکترییاوي انتانات وي لاغینه خوشو همداسه ممتاز انټي وایرل ورو انټي وایرل کې بیا وایرل انفیکشن خلاف درمان کارو تر څو وایروسي انټانات نه ښو همداشي انټي ډایابېټک دی انټي ډایابېټک بیا هغه ډرګز دی هغه درمان دي چې د شکر لپاره کارول کیږي دا ډرګ بیا چې کوم دي شکر کنټرول کوي عمدا شای انټي کانسره دی انټي کانسره کې بیا ټوله غد ډرګ چې سرطانی ځد کارول کوي نو درمل موږ د ناروغي څخه دی خکې دا په خاطر یا د ناروغي په کنټرول لپاره چې نور شدید نه شي سویر نه شي مزمن حالت ته لاړ نه شي موږ درمل کارول شو درېم درمل نو موږ درېم هدف وی پریونشن او پریونشن وکایا یا مخنیوي یعنی مخکله دي چې مونږ ناروغان شو او په ونه ناروغي تخت شو مونږ دي غي ناروغي نه چې مخنیوي کوو هغه هم دي درګ یا د مرملو په واسطه کوو څومره ویکسین چې مونږ لرو دا ټول ویکسین په پریونټیو کټګوري کې راځي مثلا پوليو ویکسین دي مونږ دي له پاره کوي چې دی پولیو انفیکشن چې وایرل انفیکشن دا ویروسي انتان د دي دینم مخنیوي کړی وي نو دله لپاره به وکسین کارو وکسین درک دي همدا شه مثلا ام ام ار وکسین دا میزل ممز او بلاله لپاره چې کوم وکسین کیږي دا درې واړه وایرل انفیکشن دی دي دینم دي مخنیوي لپاره موږ ام ام ار وکسین کو همدا شه د هیپاتایټس ای لپاره وکسین کیږي همدا شه د هیپاتایټس بی لپاره وکسین پلان ډول ودا شوی وایو چې درمه ویکسین درمه لري او درمه نمو دیناروغي څخه د دی مخنیوی په خاطر کارول شي ګټ ترینه ښه شل شي نو د دی فارماکالوجي ډیفیینیشن کې مله مایشه ډرګو خود او ډرګ تعریف مو کو د ډرګ د استعمال زینو مخیل چې ډایګناسیز په خاطر کارول کیږي ټریټمینټ کی. په خاطر او د پریوینشن په خاطر کارول کیږي رازم د فارماکالوجي په تعارف کې دویم شهمې لیکلند درګز افیکټ ان باڈی دا مل خلاصو درګز افیکټ ان باڈی دا د منل لري کله چې ت درمل استعمالوي درمل کاروي دا درمل بستا وجود باندې څه اغیزه کوي دا چې کومه اغیزه کوي او په کوم میکانيزم کې کوي دته په فارماکالوجي کې اصطلاح کې منغوایو فارمیکو ډاینامک فارمیکو ډاینامک او فارمیکوډاینامیکي بابونګم دا وایو چې درمل پوجود باندې کوم افیکټس خورځوي کوم اغیزي کوي او دا اغیزي په کوم مکانيزم باندې رامن سکللې دیتو فارمیکوډاینامیک وای راتلونکو ویډیو کې به په دغه فارمیکوډاینامیک باندې ډیټیل سره ورګي گو دریم شول دا باڈی ریسپانس فار دا درګ دی وجود جواب یا اکسلمل دی درمل کوړان دي یعنی د دې مطلب دا ده چې دا ستا وجود دا درمل څنګه جذبوي دویم خبر دا ده چې ستا په وجود کې دا درمل څنګه ډیستریبیوټ کیږي یا توزیع کیږي دریم دا ده چې ستا وجود دا درمل څنګه میټابولایز کوي غیر فعالوي ماتوي ترجې کوي او ستو وجود د درمل څنګه ایکسکریټ کوي یا او باسي خارج ته دی وجود نه څنګه او باسي نو باڈی ریسپانس فور دا ډرګ هم دا شامل دي چې وجود مو د درمل په وړاندې څه کوي نو وجود بیا جذبوي توزی کوي بی میټابلايز کوي بی او اترا کوي بی او باڈی ریسپانس فور دا ډرګ د ایتو فارماکالوژیک استالاو کارول کیږي فارمکو کاینیٹک فارمکو کاینیٹک نو فارماکوکیناتیک باندې بمږر با دلونکو ویډیو سکه کېګو چې زموږ وجود کو درملو باندې څکوي دي توای فارماکوکیناتیک نو باڈی ریسپانس فور د ډرګ لپاره فارماکالوجی کې استلاله فارماکوکیناتیک ډرګ افیکټ آن د باڈی د لپاره فارماکالوجی کې استلاله فارماکوداینامیک نو کته فکر وکړه کې بده ټولو کې مونږ فارماکوم ډرګ توای فارماکوداینامیک هم فارماکوم ډرګ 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 توای نو عموم کې فارماکالوجی کې مونږ چې بحث کوو هغه دې ډرګ پواړوي نو فرماکولوجی هرډ ول پاسمه څومره تعریف نو کړل هرډ ترتیب سره تعریف ولې شي یو لن تعریف داسېم جوړوای شو چې فرماکولوجی دی بیولوژي هغه څنګه دا چپکی موږ دی فارمیکو ډاینامیک او موږ دی فارمیکو کاینیٹیک په اړه پر کې بحث کوو فارمیکو کاینیٹیک یا په لن ډول داسې ویل شو فارمیکو ډاینامیک प्लस फार्मेको फार्मेको इज प्लस फार्मेको इक्वल टू फार्माकोलॉजी फार्माकोलॉजी की धर्मलो डायनेमिक और दर्मलो काइनेटिक बांधे बहस करो